چې ټول ګناه به په خپل سر مکمل واخلما والله که زه د خپل خاتل نه هم بدل واخلما زما توبه د ښکلي استاد تیر سي دم پوړاندي زما دی بي خوځي چې استاد لاسه ګل واخلما او ماته ډیر مننه زما توبه د ښکلي استاد تیر سي دم پوړاندي زما دی بي خوځي چې استاد لاسه ګل واخلما ماته او ګلي بیا اظهار د مینې کړه لري خو د زړه مې غواړي چې ولز دې تری لیکل واخلما چې زړه مې داشنا پرنګ جوړ د کمر چرته او ما سره د ژوند د تیرولو هنر چرته دا چې پښتانه به د وختونو ابراها وجل یره به استاد ابابیلو لخکر چرته دا چې پښتانه به د وختونو ابراها وجل یره به استاد ابابیلو لخکر چرته زید یعقوب غوندې دو پسړون شوی او هغه قبر جن زما د حال خبر چرته راځي کنه د غبرګو ګوتو شمار در نه خراب کړم ته چرته لالی انتظار در نه خراب کړم چې وخت او حالات او قبل سب علاوه چ وخت او حالات او قبل سب علاوه نظر در نه خراب کړم کازار در نه خراب کړم ګونه می د حالات سرو غرمو تصبیر شوی صاحب مزدور کاری مجو کار در نه خراب کړم او شیرونه نور چی کلیوال یم دریم او دو مخه سړی نه یم زما بخچ راویخیږي زما خاور کې ودیم زما بخچ راویخیږي زما خاور کې ودیم د غنم په مثال یم زه چاودلې خاص په زړه یم ته خبرې د مودونه فازاب د بیلتانیم مون بدواړه خوري کیږي نبته نبزیم زه د سترګو په جهاد کې شهید شوی په باندې زه د سترګو په جهاد کې شهید شوی په باندې زړه می سپین دی به جانا خو د رنگ لکس پیرې په مون پرا خکړی دا تنگ دنیا خالق پاک کړی د جنگ دنیا زب دریات شم خو بیننګ یارا چې غورځوی دی لګړنګ دنیا های دې ساز د خوندانو دنیا سومره به خوند او بیرنګ دنیا وای دې په مینا کې ناکام مکړه پھیل جانا نه وي بدرنګ دنیا ستا پسیتم چې یار تا ته لا جواب شما ستا پسیتم چې یار تا ته لا جواب شما دا به زما د خاموشي اخیرنه حد وي بیننګ یار زه چې ستا په وړاندې او جاړم دا به زما د بی وسه اخیرنه حد وي چې په ما ورانه ده به تا دې هم اباد نه شي بیننګ یاره زندګي دې ستا هم خاده نه شي د جدایۍ د در تپوس راشي زمانه وکي زما